خلاصه کړه په کومه اندازه هوا، زما د هیلو بنده دروازه هوا. خور شولو په سترګو کې شوګیر شفق، یوړه د خوبونو جنازه هوا. پریوزي پر هډونو ریز مریض خمار، ولویږي و زړونو ته تازه هوا. ړون شو آینې ته د ښایست احساس، غلا له رخسارونو کړه غازه هوا. راغله مې مړ ژوند امیدونو ته، غواړي د وژلو اجازه هوا. کلی و فهیمه خو اوربوی نه وه، الوته پر مینو یې خازه هوا. الوته پر مینو یې خازه هوا. ځان ته که د ځان په سترګه نه ګورو، تا ته د جهان په سترګه نه ګورو. یو د لیونۍ سودا لټون دی بس، ژوند ته د درمان په سترګه نه ګورو. ځان خاورې کوو ژوند له بقا غواړو، زیان ته هم د زیان په سترګه نه ګورو. موږ بې تغییره یو بیخي نه یو، موږ بې تغییره یو بیخي نه یو. حسن د دوران په سترګه نه ګورو، حسن د دوران په سترګه نه ګورو. ستا له پټې خولې په پټه خوله خبره ووته، زما تر اختیار هغه ایله خبره ووته. زموږ تر غوږو پورې پوره راوړله بوډۍ هوا، ستا له غوټۍ شونډو چې مانده خبره ووته. ځان مې باندې خوږ کړ سماعت مې باندې وویشتی، زما له خپلې خولې یوه ړنده خبره ووته. بیا لکه دوې شونډې یو له بل سره پیوند نه شو، دا زموږ تر میانه څنګه کږه خبره ووته. راز چې و فهیمه د غوټۍ او د موسم تر میان، نن د چا له مړو سترګو هغه خبره ووته. نن د چا له مړو سترګو هغه خبره ووته. یو خیال دی تجسیم شوی کیفیت پکې ژوندی دی، تصویر غوندې تیر شوی یو ساعت پکې ژوندی دی. راځه چې د نظر په تار دې شکیل کړم انتظاره، د مړاوو سترګو رب له دا وسط پکې ژوندی دی. د زړه د کلي ټول ارمانونه ملحدان شول، خو ستا د پاکې مینې عبادت پکې ژوندی دی. د زړه د کلي ټول ارمانونه ملحدان شول، خو ستا د پاکې مینې عبادت پکې ژوندی دی. ساعت چې دی راتلونکی حوصلې ورته ماتیږي، ساعت چې تیریدونکی دی قیامت پکې ژوندی دی. که څه هم د حالاتو قدمونه مرګني شول، فهیم ستا د دعا او برکت پکې ژوندی دی. فهیم ستا د دعا په برکت پکې ژوندی دی. تاخ کړي د ماشوم غوندې په منډه شي او چورو مې کړي، ستا نظر زما په ځوانۍ کنډه شي او چورو مې کړي. ستا د نظرونو په نوکارو د فطرت حیا، بس یوه تڼۍ راته بربنډه شي او چورو مې کړي. غل غوندې یو شک زما د زړه و ابادیو ته، راشي ستا له خیال سره پر څنډه شي او چورو مې کړي. ستا د خیال کوچیان زما د خوب پر دښتو واوړي، څو شوګیر عکسونه زما په ونډه شي او چورو مې کړي. یو د شبنم څاڅکی وي فهیمه د هغو سترګو، زما د ګریوان پر سپڼسي ګنډه شي او چورو مې کړي. زما د ګریوان پر سپڼسي ګنډه شي او چورو مې کړي. د حسن خار کې چې کوم شی دی په کجل مسما، د زړه په کلي کې هغه دی په اجل مسما. تاوان یې نه ګڼم که مخ دې په سهار باله شي، ستم خدا دی چې تیارې شوې په اوربل مسما.
خپل تشخیص را باندې ډیر دی زیاتی ښه دی که بد ضمیر مې نه مني چې ځان کړم په بل مسما نیت یې په نیت دی عمل یې په عمل نه دی شمار نیت یې په نیت نه دی عمل یې په عمل نه دی شمار غل که په مله نه دی خو مل یې دی په غل مسما کیدای شي ستا سوچ به غلط وي چې اغزی یې ګڼې کني فهم دی په یارانو کې په ګل مسما کني فهم دی په یارانو کې په ګل مسما وطن سره تر پایه غل دی پکې ورک د امید پل دی پر دنیا یې رښتیا نه دی غم یې یو پر ما متل دی شاته لوټ ژوندي به څري مخ ته شپه ده او ځنګل دی درد تی وسیله یې کا بد دی کا ازل دی هر ساعت ممکن له مرګه هر ساه ژوند په توکل دی هر ساعت ممکن له مرګه هر ساه ژوند په توکل دی ویر د ګړد جهان د حسن ظرف د سترګو امندل دی ستا ښایست پړ شوی وس دی ستا ښایست پړ شوی وس دی ستا فهم گیر شوی غل دی ستا فهم گیر شوی غل دی لکه ستا د نیې زخه پرنجو نشوه راویښه د عمرونو ستوماني و په لمحو نشوه راویښه ما یې وژباړل خوبونه د هر ښکلي مخو خیال ته خو د سترګو آینه مې په سحرو نشوه راویښه د ماشومو تر غزو نور یې څه الهام یوسي تر لمره د غوټیو خوشبویي چې په ازغو نشوه راویښه د دیدن استازی ستون کړه د زړه لورو ته په خالي لاس د دیدن استازی ستون کړه د زړه لور ته په خالي لاس چې په سترګو کې ویده وه په بڼو نشوه راویښه د احساس په هر ګوټ پیرې کې چیغه چیغه شوم فهیمه ورکه شوې زانګه مې د خوبو نشوه راویښه ورکه شوې زانګه مې د خوبو نشوه راویښه زیاري اوبو یوړو د باران له خوا بېغمه شو دا اسمان څټلي د اسمان له خوا بېغمه شو دا مو لیونتوب و چې مو وخت د زړه مرهم ګاڼه دا مو حوصله چې د درمان له خوا بېغمه شو اوس د یو ماښام هم تر احساسه پورې نه راوړي ستا له خیال ورک شوی که د ځان له خوا بېغمه شو ځان ته چې مو کله د خپل ځان په نظر وکتل بیا مو هر طلب ستا د احسان له خوا بېغمه شو ځان ته چې مو کله د خپل ځان په نظر وکتل بیا مو هر طلب ستا د احسان له خوا بېغمه شو خود به راته الوتی فهیمه د ګناه لذت زړه چې د ضمیر د سود او زیان له خوا بېغمه شو زړه چې د ضمیر د سود او زیان له خوا بېغمه شو د غرمني سیوري په شان له خپله توانه کم و هاغه غرور چې یو دوی ګوتې له اسمانه کم و تر شاوخوا مې څلور کونجه دیوالونه شنه وه کور مې په دغه یوه فرق له بیابانه کم و په ملنګۍ کې هم باچا ومه په تورو سپینو د حماس سیوری ستا د خیال تر سایوانه کم و دا ژوند پرست د ژوند په قدر معتبره و مګر د ژوندانه کولو سود د مرګ له زیانه کم و په بل مانده نه وو نو ځکه دنیا نه ګڼي خپل له ځان پوره نه و فهم کني له چانه کم و له ځان پوره نه و فهم ګیني له چانه کم و
په دیدنونو کې بخیل لکه بېدینه سودګر، خو د عمرونو په اسراف باندې راضي دی حسن. راځئ په نور یې د لفظونو کټوري وپیندو، اورو د چا پر اننګو باندې زیاتی دی حسن. چې باندې اوري د هوس تیزاب له هرې سترګې، په غریبۍ کې چا ویل چې باچاهي دی حسن. چې باندې اوري د هوس تیزاب له هرې سترګې، په غریبۍ کې چا ویل چې باچاهي دی حسن. چې په نظر کې تل موجود دی د طلب گنجایش، شاید فهیم په دنیا کې ناکافي دی حسن. شاید فهیم په دنیا کې ناکافي دی حسن. ستا د جنون تر اثر لاندې لکه لار غځېدم، ستا له قدمه سره سم لکه غبار غځېدم. غاړې له نه تلمه چې طوق نشم د خپلې غاړې، مات شوی لاس وم پر طرف د خپل دستار غځېدم. د تصور لمحې بنګ زما د ځوانۍ څښلي، په غزونو کې د چا لکه خامار غځېدم. خود به د خپل نظر له بامه لکه اوښکه لوېدم، د سترګو خوب وم تر نظره لکه څار غځېدم. لمر چې به لږ څه پر زوال شو نو فهیمه زه به تر خپل قامت لوړ لکه سیوری د چنار غځېدم. تر خپل قامت لوړ لکه سیوری د چنار غځېدم. تاریخ مو تل په ځواني مرګو سرو ننګ کړی دی، خو خبر نه یو چې د چا په ضد مو جنګ کړی دی. زموږ پر لور چې دی راغلی د کوترو پرواز، موږ هرکلی ورته د سرو وینو په رنګ کړی دی. دننه استازی مو د ژوند متا په پور کې نیسي، د سبا میره د امید پاولیو زنګ کړی دی. درختو مو مخ له مځکو کړی دی په خپله تادا، که د 7 پیړیو گفت راته ملنګ کړی دی. یو مو د ځان بایللو ویر دی سرمایه د ژوندون، بل هغه ویاړ چې موږ بېوزلو ستا په څنګ کړی دی. بل هغه ویاړ چې موږ بېوزلو ستا په څنګ کړی دی. په زړه اوبه دی د رنځورو ژړاګانو تخم، په موږه کاخت نه دی د ژوند د جفاګانو تخم. سوال به مې وکړه او منګل به مې پر میان ماته کړه، ما په آمین نه وباوه د دعاګانو تخم. لکه بزګر خپلې خوارۍ ته په درېیمه رسم، ستا پر بدن باندې سمسورو د اداګانو تخم. د بارانونو ځوان فصلونه یې د للمې شومه، چیرته نابود شو د خودرویه هواګانو تخم. سهار به ګل غوندې لمر وسپړدي او تور به سپین شي، سهار به ګل غوندې لمر وسپړدي او تور به سپین شي. موږ دی شیندلی په تیارو د رڼاګانو تخم، موږ دی شیندلی په تیارو د رڼاګانو تخم. ژوند بندیوان د ورځو شپو په اندازه د اسمان، ماتېده غواړي دا نیمکښه دروازه د اسمان. سپاندو به ټوله ټکنۍ تنده کړه زموږ له خاورې، زاڼو راوړه د بارانونو آوازه د اسمان. که تر 7 امکانه تګ غواړي د خیال نیلی هم، د کهکشان غبار به اخلي اجازه د اسمان. لال نسبه یو د ورځې ځیګر داغ ګرځوو، چې شپه پخه شي نو زخمونه کړو تازه د اسمان. ستا پر رخسار باندې شیندلی چا غبار د خفګان، که پر تندي باندې سپوږمۍ ښکاري خازه د اسمان. ستا پر رخسار باندې شیندلی چا غبار د خفګان، که پر تندي باندې سپوږمۍ ښکاري خازه د اسمان.
ورځې په سرو سترګو ور وسپارل شهید لمرونه، ستوریو په تور کفن کې یوړه جنازه د اسمان، ستوریو په تور کفن کې یوړه جنازه د اسمان.